خوشاله روز دا. علماء تفسیر د سوره فرقان په تفسیر کې د دې آیت لاندې لیکي، خصوصا ام التفاسیر تفسیر طبری د ابن جریر، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین وجعلنا للمتقین اماما. د دې آیت لاندې علماء تفسیر لکی دیو مسلمان مور او مسلمان پلار د پارا، مومن پلار او مومنی مور د پارا، دنیا کی د ټول خوشالون لوی خوشالی داوی چې د د دستر ګوڑان دی د د بچی د الله عبادت کوي او د الله قران لولي، دین لوی خوشالی بلا نشتا، دین لوی نعمت بل نشتا چې زمون ستاسو بچی په دی وڑا او پاک کوکې د الله لوی او پاک قران وای. اور بحر العلوم کی سمرقندین د سور صافات د دریم نمبر آیت لاندې لیکلی، وس فتالیات ذکرا، فتالیات ذکرا، فرمائی دا اللہ دا عذابونو پلار کی سلور دیوالون دی، سلور خرندان دی، سلور اسباب نجات دی چی مستحق دا عذاب قوم دا عذاب نہ بچ کی گی، سلور وجی دی، اغا سلور چگی دی. یو آزان المؤذنین، دا آواز او چگا اللہ لدور خیشی چی دا اللہ غیظ و غضب پی یخیگی او سڑیگی او ختمیگی، اللہ خوشحالیگی او دا قوم نا عذابونا لری کیگی. دویم تلبیہ دا ملبینو دا، دا حاجیانو معتمرینو دا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. اللہ لدور خوخدا چی پدید اللہ غیظ و غضب پی یخیگی او سڑیگی او ټول قوم نه پی عذابونه لری کیږي. دریم تکبیر د مجاهدینو د میدان عمل کی په ایمانی جذباتو، مجاهد چغه کی ناره تکبیر الله اکبر، د الله لډیر خو خدا د قوم نه د الله خفګانونه ختمیږي په دې چغه د تکبیر د مجاهدینو، اور اللہ رضا کی گی خوشحالی گی عذابون لری کی گی. اور سلورم دا تلاوت دا قرآن دا معصومینو، چی زمان ستاسو دا والا معصومان بچی پدی والا پاک کوکے دا اللہ لوی پاک قرآن ہوئی.